په پیل کې له تاسو ټول نه بخښنه غواړم چې د یوې واده کړې ښځې ویډیوګانې درسره شریکوم. اول ویډیو ګورو بیا خبرې کوو. تمام هستیم یک شهر دل بود. یوې مسلمان نجلۍ د یو هندو هلک سره واده کړی دی. دا موضوع به پرېږدو خپلو دیني عالمانو ته چې د یو مسلمانې ښځې او د یو هندو هلک واده جواز لري او که نه. اوس به راشو دې ته چې دا ښځه په سوشل میډیا کې څه کړنې کوي او د دې اغیزه په موږ او تاسو باندې څه ده. خیستم اول میکاپ خدا کردیم سعی کنین بگه براتون چیز نشون میدم. خودم میکاپ میکنم باید بیمه ببرم خوشیم برم پخته داره چی پخته میکنم. دا چې کله سحر را پاڅېږي نو اول د خپل مخ میکاپ کوي او بیا چې پخلنځي ته ځي هلته د دې خواښې او د هغې مور دې ته خواړه تیاروي. یعنې د سحر له طرفه د دې هیڅ مسؤلیت نشته. دلته ښایي چې زما خواښې زما بهترینه ملګرې ده او څنګه چې ځان ته جامې کوي هغه ډیزاین جامې ما ته هم کوي او بیا په خپل کور کې په هغو جامو کې ماډلینګ کوي یعنې ځي او راځي پکې او یو بل ته مچکې ورکوي. په کور کې په آزادانه ډول کولی شي چې په یو بل باندې لاس واړوي او یا د یو بل په غېږ کې کښېني. په دې کلیپ کې موږ لیدلی شو چې یو نفر هغې ته نکریزې لګوي او د خواښې مور چې کومې پراټې دې ته پخې کړې وي هغه په خوله کې ورکوي او دا نشته کوي. و اینجا میبینی که پای مرد او سرغ زدن و در سر موتر موندن. د خواښې او د خسر د واده کلیزه ده د دې خاوند او د دې لیور د دې نه لاسونه لاندې کوي او د دې پښې جګوي او په موټر باندې کیدي. گفت تو پوشیدی گفت خوب نیست. دختر عروس خانه گفت گوشش چی نباشه که میامدم من روز دوم گرفت برم. اوس دا ښځه وایي چې زه کله د دوی کور ته راواده شوم نو زما غاړه او زما غوږونه او زما لیچې خالي وې نو زما خواښې چې کوم سره زر درلودل ټول یې ماته راکړه او وی ولې چې زمونږ د ناوې غوږونه او غاړه باید خالی نه وي دا بده خبره ده. خیستم یک چند دقیقه پیش خوشیم یک کافی جور میکنه به خدا که دیگه بگویی یک کافی خوشام میافکور. دلته بیا وایي چې زه سهار وختي راپاڅېدم نو خواښې مې راته ډېره یوه خوندوره کافي جوړه کړې وه. هر سهار نوې ډیزاینداره جامې اغوندي او کله چې زړه تنګیږي دا او خواښې راځي او نڅا کوي. شدم عاشق از این بهتر چی خواهی. په دې کې خو څه ویلی نه شو. څه چې په هندي فلمونو کې لیدلي وو هغه یې د کیمرې مخې ته په ځان باندې عملي کړه او د زړه ارمان یې پوره کړه. په کور کې یو سپی هم لري. د هغه سپي سره دا ګډیږي او ښه ساعت یې ورسره تیر دی. ممی आपने मुझे क्या खिला दिया पेट के लिए جوائن. اوس په میز باندې ناسته ده او چای او پراټای مخې ته ایښې ده او وایي چې زه مریضه شوې یم او بیا وایي چې مورې تا ماته څه پخ کړي دي. یعنې که چېرته دا مریضېږي هم نو خدمت به یې خوښې کوي. ملګرو په دې کلیپ کې مو ولیدله چې دا ښځه د خپل خسر سره نڅا کوي او ګډیږي. یعنې د دې او د دې د خسر ترمنځ هیڅ کومه ستونزه نشته او د یو بل سره ډیر راحت دي. رویم خراب است میگه بدرنګ استی. اوس د دې ښځې د مخ د ښکلا لپاره د هغې خواښې راځي او د دې په مخ باندې ماسک لګوي. په هیڅ یو کور کې دا امکان نه لري چې د کور ناوې دې ارامه ناسته وي او یا دې چکرې وي او یا دې ګډیږي او د هغې خواښې دې د کور ټول کارونه ترسره کړي. اول دا هیڅ امکان نه لري چې د یوې ښځې ټول خسرخیل دی د هغې په خوښه رفتار وکړي او یو دې هم د هغې مخالف نه وي. دوهم ټوله نړۍ د دې شاهده ده چې د خواښې او د انګور دوستي هیڅ کله نشي کېدی. که د ښه والي نه د انګور ښکرونه تر وریځو هم ورسیږي بیا به هم د خواښې او د انګور ترمنځ څه نه څه ستونزه وي. څلورم په دې نړۍ کې هیڅوک هم داسې نشته چې د هغه په ژوند کې دې کومه ستونزه نه وي خو د دې ښځې په ژوند کې تاسو هیڅ ستونزه نه وینئ. د دې ښځې ژوند سراسر خوشحالي ده او بس. هر څه چې د موبایل په سکرین باندې ښوول کیږي اکثره یې د حقیقت نه ډیر لرې وي. مثلا زه په خپلو ویډیوګانو کې اکثر خپل پلار ته وایم چې پلاره که واده نه راته کوي کیسې خو یې راته کوه که نه. خو زما په اصل ژوند کې داسې نه ده. زه واده هم لرم او 4 اولاد هم لرم. مطلب مې دا و چې د دې ښځې ویډیوګانې زموږ د نوي نسل لپاره ناسور دی او ډېرې زیاتې خطرناکې دي.
ځکه چې دا ښځه په خپلو ویډیوګانو کې مسلمانانو نجونو ته دا پیغام ورکوي چې که ښه ژوند غواړئ نو د یو هندو سره واده وکئ، سحر راپاڅېږه، خپل آرایش دې وکړه، بیا به د خوښې راځي او په خوله کې به ډوډۍ درکوي، بیا به درته خلک لاسونه سره کوي، کله به د خپل خسر سره ګډېږي، ډوډۍ به درته خواښې تیاروي، که آرایش هم کوي نو هغه به هم د کور والا درته کوي، او د هغې نه بعد به رنګ رنګ جامې اغوندي او په هغې کې به موډلینګ کوي، کله به د سپو سره نڅا کوي، کله به د خپل خاوند سره نڅا کوي. یعنی که ته د یو هندو سره واده وکړې ستا په ژوند کې به هیڅ کومه ستونزه نه وي، یوازې ساتیری او ازادي او بس. که په خوا له رسنیو کې دې ته ورته ویډیوګانې دوام وکړي نو لرې نه ده چې ډېرې مسلمانانې خویندې به د یو هندو هلک سره واده کولو ته اماده شي. ستاسو ټول نه هیله ده چې دا ویډیو ریپوسټ کړئ او تر نورو مسلمانانو هم ورسوئ. السلام علیکم.